کسټمایز کول کې بل آپشن دی د ټایپوګرافي دا د فونټس او د دې د کلرز او د دې سره ریلیټډ دی چې د فونټ سایز وسونه په کم پیج باندې به او په کم ځای کې به کم فونټ ټایپ یوز کیږي ا دغه ټیکسټ کیپټل به اسمال به غټ به وړو کې به هغه ټول سیټینګ د دې ځنه کیږي دلته کې یو د ټاپ بار آپشن دی چې اوس ډیسیبل دی دا انیبل کولای هم شي چې دا تاسو انیبل کې په دې ټاپ بار کې تاسو سر ټیکسټ سه اډ کولای شي لکه فری شیپینګ یا د سایډ بار کې سر نوټس هغه په دې ځای کې تاسو اډ کولای شي په دې ټاپ بار کې دلته کې کانټینټ په شو کوي ټاپ بار فل ویت مطلب دا بالکل فل ویت غټون ته برسېدلې او که فل ویت نه دا انچک کوي د دې ځای نه ته ټاپ بار اډ کیږي دلته کې په ټاپ بار کې تاسو مطلب دا اوس د سوشل میډیا آیکن دی که تاسو ټاپ بار انیبل کړئ دا غینه پس بیا سوشل میډیا آیکانز پکې اډ کول غواړي څه پکې اډ کول غواړي هغه کول شي دا هیډر دی په هیډر کې د قسم لوګو مینیو او په موبایل مینیو بسنګي هغه ټول د دې ځګینه سټایلز کې سټایلینګ او دا غي د دې ځګینه کې په دې پسې دا ځکه زر کوم چې دا آپشن چې دا هر تیم سره چینج کیږي نو لکه دا نه غواړم چې بس دی او تناسب او په دې په ډیټیل کې لګیم چې د تاسو سبا ورزبل تیم یوز کوئ تاسو په هغه کې دا آپشنز نه شو کیږي او بل خبره دا چې دا هغه آپشن دی چې تاسو دې ته په خپل مو کورای نو پوهه وپېښئ چې بس دا آپشن دی او دیس یوز کول غواړي اوس دلته کې د بلاک پیج بلاک کا دلته کې کولاو کوم بلاک پیج نو چې دې پیج ټمپلیټ پسنګي دا اوس دلته کې فل ویت سلیکټ دی د بلاک پیج هغه ټمپلیټ چې دی هغه به موږ دلته کې فل ویت سلیکټ کړی تاسو سایډ بار پکې اډ کول غواړئ بیا فیچرډ ایمیج به شو کیږي کنه کم ټیکسټ به شو کیږي نه شو کیږي دا څه تاسو انیبل ډیسیبل کولای شي بیا د سنگل پوسټ ته چې کله سنگل پوسټ باندې زه کلیک کوم او سنگل پوسټ کولاو شنو دی هم فل ویت دی د کسټمایزیشن هم تاسو د دې نه کولای شئ چې سایډ بار به پکې نه وي او کم هیډینګ ټایټل فیچرډ ایمیج دا به شو کیږي نه شو کیږي هغه تاسو د دې نه کولای شئ دلته WooCommerce دا به موستلی تاسو ته په هر WooCommerce پلګین چې تاسو انسټال کړئ دا به تاسو ته بیا په هر ویب سایټ کې شو کیږي دا د WooCommerce پلګین سره ریلیټډ دی او په دې کې چې کوم دی دغه خی آپشنز د خی د سٹور نوټس مطلب دا اوس ډیمو سٹور دی نو دا نوټس دی چې کله ډیمو سٹور نه نو په دې بس دا سٹور نوټس انیبل کم دی به هغه نوټس دلته کې شو کوي چې دا یو ډیمو دی دلته کې اوس دا شو کوي دا ډیمو دی نو زه به دا سٹور نوټس نه انیبل کوم که تاسو سبل څه نوټس دلته کې لګول غواړئ هغه به کوم انیبل کوئ لیټ سپوز سیلز را روان دي د هغې مطابق څه دغه کوئ نوټس هغه به کوم شو کولی شي بیا د WooCommerce کوم جنرل آپشن دی چې ریموو کسټم فیچرز هغه ته ریموو کول غواړئ بیا دلته کې د هغې سټایلینګز د هغې کوم ایمیج به څنګه شو کیږي د هغې ټول د دې ځای نه چینج کیږي بیا مینیو کارت چې په کارت کې به دلته کې د کارت دا بټن شو کیږي که نه او په موبایل باندې بیا مینی کارت شو کیږي که نه ټیک شوه دلته کې مطلب موبایل مینیو کې دلته کې کارت شو کیږي که نه نو دا د هغې آپشنز دي او بیا دلته کې د آرکایوز مطلب دا که تاسو د یو کیټګري کولاو کوئ د پروډکټ نو هغې پروډکټ کیټګریز سیټینګ به څنګه لیټ سپوز زه دې ته راشم او دلته کې زه د پروډکټ یو کیټګري کولاو کوم زه دا پروډکټ اسی سلیکټ کوم او د دې پروډکټ کیټګري ته لاړ شم د دې کیټګري چې مینس کلاتینګ ده نو دا آرکایوز نه مطلب دا کوم کیټګریز چې کولاو شي د کیټګري پیج یا د ټیګ پیج یا سرچ پیج نو چې د هغې به لیاوټ څنګه نو هغه هم تاسو د دې ځای کې نه چینج کولی شئ اوس په دې کې سنګل پروډکټ چې کله یو سنګل پروډکټ کولاو شي هغه به څنګه شو کیږي او د هغې سټایلینګ به څنګه هغه هم تاسو چینج کولی شئ د چیک آوټ پیج سټایلینګز به څنګه هغه پکې هم تاسو د دې ځای کې نه چینج کولی شئ څه نوټس پکې دغه کوئ څه فیلډ پکې ریکوایر کوئ څه پکې اپشنل کوئ څه ترې ریموو کوئ هغه آپشن پکې هم موجود دی ایډوانس سټایلینګ دلته کې د پروډکټس کوم سټایلینګ چې موجود دی چې د دې سټارز به داسې کلري بیک ګراوند به داسې کلري د سیل لیبل به دای نو هغه ټول د دې ځای نه تاسو چینج کولی شئ بیا پسې دلته کې د پروډکټ ایمیج یو بل آپشن موجود دی چې د پروډکټ ایمیج ویت په څونه هایټ په څونه او هغه به کسټم سایز دی اوس د دې کسټم سایز 3/4 دی تمنیل کراپینګ که دا 1/1 ځکه نو دا به سکویر ته کنورټ شي نو هغه هم بیا تاسو د دې ځای نه کولی شئ ټیک ده نو دا د دې مختلف سټایلز دي دا د WooCommerce ریلیټډ شو نور څه آپشنز چې دی هغه پسې بیا په نیکسټ ویډیو کې وګورو چې دلته کې نور څه آپشنز موجود دي